نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون صدق الله العظيم. سورة آل عمران 55 نمبر آیت دی. د دې رکو د مخکې رکو سره ربط او مناسبت دا دی چې په مخکې رکو کې د یهودیانو سازشونه خباستونه د عیسی علیه السلام په باره کې بیان شو. په دې رکو کې د عیسی علیه السلام په باره کې د الله جل شانه حفاظت او د یهودیانو د سازشونو ناکامی بیانېږي. په مخکې رکو کې د یهودیانو سازشونه د عیسی علیه السلام متعلق او په دې رکو کې د یهودیانو د سازشونو ناکامی د عیسی علیه السلام کامیابی الله پاک بیانوي. یهودیانو د عیسی علیه السلام متعلق یو څو تدابیر کړیو. اولنې تدبیر دا چې موږ به عیسی علیه السلام گرفتار کو. دویم تدبیر دا چې موږ به عیسی علیه السلام پانسی کو. دریم تدبیر دا چې موږ به د عیسی علیه السلام د پانسۍ نه بعد د لاش بې حرمتي وکړو. څلورم تدبیر دا چې موږ به عیسی علیه السلام راوړی دین ختم کو. الله رب العالمین د دې ټول ناکامی ذکر کوي. اولنی تدبیر د ناکام کېدو الفاظ الله پاک دا فرمایي انی متوفیکا تا بز پورا پخپل حفظ و امان کې واخلم. دا کافران به تا نشي قتل کولی گرفتار کولی به دې نشي. دویم منگ بوئی دی پانسی کو. اللہ فرمائی تاسی پانسی کولی نشی. ورافعوک الی دی بز اسمانون تا اخیجم فی الحال. دریم دی منگ بد لاش بی حرمتیو کو. اللہ فرمائی ومطہرک من الذین کفروا دا دی کافران دا بی حرمتین بتاز پاک کم. سلورم کافرانوی دن بوالا ختم کم. اللہ فرمائی وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا الى يوم القيامه. د عیسی علیہ السلام متبعین دا به د قیامت پوری په یهودو باندې غالب وي. دا سلور والا منسوبی د یهودو ناکام او د عیسی علیہ السلام د حفاظت تدبیر الله جل شانه بیان کو. عیسی علیہ السلام متعلق زمنګ د مسلمانانو ایمان دادي چې عیسی علیہ السلام الله پاک ژوندي اسمانونو ته خیجولی دي روغ جوړ د بیدارې په حالت کې. قیامت ته نږدې به روغ جوړ ژوندي بیا را کوزیږي. 40 کاله ژوند به تیری واده به هم کوي. هغې نه بعد به عیسی علیہ السلام بیا وفات کیږي او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم پر روضې کې به هغه ته دفن کیږي. دا زمونږ د مسلمانانو عقیده ده. د دې آیت په باره کې مرزا غلام احمد قادیانی بی وقوف وی عیسی علیہ السلام وفات شوی دی او وی دلیل یې دا دی انی متوفیکا چې زه تا وفات کوم. د دې جواب داری چې عام طور دا د عیسی علیہ السلام په باره کې عمومی د الفاظ نه ذکر کیږي بلکہ متوفی د دې معنی دادا پورا قبض کول. وفا یوفی د دې معنی اخذ شی وافیا یو سیز پورا اخیستل. دلته که لفظ راغلی دی متوفی کا
تازه پوره په پورا قبض کوم چې روح سره د جسد نه یعنی دا مجموعه عیسی علیه السلام دا زه اسمانونو ته خېجوم او په خپل حصار او قبضه کې راولم. نو متوفی کا دا معنا یا دویمه معنا د متوفی کا تا به زه وفات کوم دا کافران یهود تا نشي قتل کولی ستا د پاره د وفات وخت ما ډیر رستو مقرر کړی دی نو ته په خپله نیټه وفات کېږي مخکې ستا د پاره وفات کېدلو نشته. نو دا واده د وفات او یا متوفی توفی په معنی د پوره پوره قبض کول. نو د مرزا غلام احمد قادیانی بی وقوف استدلال په دې دی کې د آیت نه غلط دی ځکه قرآن کریم کې الله رب العالمین په سورہ النساء کې فرمایي وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم بل رفعه الله. عیسی علیہ السلام الله پاک اوچت کړی دی دی یهودو نه قتل کړی دی نه یې پانسی کړی دی بلکې په دې باندې ګډ وډواله راغلی دی. نو عیسی علیہ السلام قتل شوی نه دی بلکې دا الله رب العالمین روغ جوړ اسمانونو ته اوچت کړی دی. دا د قرآن د ګڼو آیاتونه او د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د متواتر احادیثونه دا عقیده ثابته ده چې عیسی علیہ الصلوۃ والسلام الله پاک اسمانونو ته خېجول دي. نو دلته متوفی کا معنا یا قیامت ته نږدې به تازه وفات کوم او یا متوفی کا تازه په الحال پورا پورا خپل قبضه او حصار کې راولم د یهود تا ته تکلیف نشي در رسولی. نو دا زمونږ د مسلمانانو عقیده شوه چې عیسی علیہ السلام ژوندی دی. د دې په خلاف باندې د مرزا غلام احمد قادیانی عقیدم تاسو ته بیان شو او د نن سبا زمانی یو جماعت او یو ډله د چاغي ته فکریان وای ځان ته نمی خودي د تنظیم فکری ولی الله خطرناک خلق دي عقاید دي ګنده عقاید دي. عیسی علیہ الصلوۃ والسلام متعلق وای د عیسی علیہ السلام د حیات د عقیده وای دا د يهوديانو قصره حقیقت کې دا عقیده لوشتنه دا شان نورم ګنده عقاید لري لیکن د قران کریم د نبی علیہ السلام د سنتنا او اجماع امت نه دا مسله ثابت ده چې عیسی علیہ الصلوۃ والسلام الله پاک روغ ژوندۍ اسمانونو ته خېجولي. بیا الله پاک په دې آیت کې فرمایي چې زه به د قیامت پر ورځ باندې فیصله کوم. عیسی علیہ الصلوۃ والسلام متعلق د يهوديانو عیسیانو او د مسلمانانو د عقیدې فیصله به الله د قیامت پر ورځ کوي. يهوديان د عیسی علیہ السلام د قتل قائل دي او د نبوت نه منکر دي. عیسیان د عیسی علیہ السلام د قتل قائل دي البته د عیسی علیہ السلام د پاره خدایي مني او مسلمانان د عیسی علیہ السلام د قتل قائل ندي البته عیسی علیہ السلام د الله پاک یو جلیل القدر پیغمبر مني او قیامت ته نږدې براکوزيږي. د دې فیصله به الله د قیامت پر ورځ باندې بیا کوي. بیا الله پاک فرمایي چې کوم کسان کافران دي ته عذاب سخت ورکوم او چې کوم کسان مؤمنان دي نو دوی ته د خپل نیک اعمالو مطابق بهترین بدله ورکوم هیڅ قسم کمی کوتاهی بردی په ثوابونو کې زنه کو. بیا د نبی علیہ السلام د رسالت دلیل ذکر کی پیغمبر علیہ السلام تا ته چې موږ دا واقعات ذکر کو د عیسی علیہ السلام متعلق نو په دغه وخت کې توی نه دا تا ته موږ وحی کو تا ته موږ خبرداري درکو ځکه چې ته زموږ د طرف نه پیغمبر بل د نجران عیسایانو د عیسی علیہ السلام د خدای دلیل نه و چې دا به پلار پیدا دی. الله پاک دغه تردید کی چې ګور عیسی علیہ السلام به پلار پیدا دی د خدای دلیل ګرځوي نو بیا خو آدم علیہ السلام بغیر مور او پلار دواړو نه پیدا دی هغه د پاره تاسو د خدای دعوه نه لري. معلومه دا شو چې په دې کې تاسو د عیسی علیہ السلام په باره کې عقیده غلط لري. البته عیسی علیہ السلام به پلار پیدا دی د الله قدرت دی. آدم علیہ السلام بغیر پلار مور پیدا دی د الله پاک قدرت دی. بی حوا دام د الله جل شانه په قدرت د آدم علیہ السلام دا پختې نه پیدا را پلار او مور نشتا دام د الله پاک قدرت او تمام انسانان الله پاک د مور او پلار دواړو نه پیدا کړي دا الله نظام دی. نو دا دلیل د خدای ګرځول دا ناپوهي او جهالت دی. د نجران عیسایانو چې کله نبی علیہ السلام سره مناظره کې شکست خوړو
الله جل شانه نبی علیہ السلام ته فرمایي چې دې سره اوس مباهله وکړه. مباهله دې ته وایي چې په عاجزۍ سره به په یو میدان کې بد دعا وکړي شي چې کوم جانب په حق دی هغه ته نجات او کوم جانب چې په باطل دی هغه ته ذلت او بربادي د دې دعا به وکړي شي. همدا شان نبی علیہ الصلوۃ والسلام تعالی فرمایي تخپل اهل عیال راولا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام حسین رضی الله عنه په غیږ کې واخیستو، حسن رضی الله عنه د لاس ونیو، فاطمه رضی الله عنها اور پسې شاته روانه وا او حضرت علی رضی الله عنه پسې شاته روانو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره دوی روانو. بیندان ته وتل عیسایانو ته مناظره خاصم نه کوي. مناظره کې سم تاسو شکست خوړو، اوس به مباهله کو. په دې عیسایانو کې یو سړی ډیر زیات خيارو چې کوم د دې مشر احمد سید عبد المسیح عاقب چې کوم د دې جماعت د شپېتو کسانو د قافلې سردارو عبد المسیح عاقب اډیر خيارو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې کړه د خپل ملګرو سره روانو دیوتی ګوره دې سړی ته تاسو ګوري دا ګوره دروغجن سړی نه دی او دا یاد ساتي کلم چې پیغمبر بد دعا کړی دا نو ګوره الله پاک قبلې تر دې کدا پیغمبر د الله نه سوالو کې چې دې کې دا غر دی اخوا شي د په دعا باندې غرم دې جنا اخوا کې دي شي. پام کوي ګوره بد دعاونه کې مباهله ور سره ونه کوي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام چې راو رسیدو دی وته منګه صلح کو، منګ به تعالی په کال کې 2000 جوړې کپڑے درکو، 2000 جوړې کپڑے با منګه کال کې درکو، زر جوړې به د سفر په میاش کې. اوس چې دا کوم میاش شروع کیږي شروع شو دې ته سفر المظفر وای، اسلامي میاشت کې دویمه میاشت او زر جوړې به تاسو لمنګه د رجب په میاش کې درکو. بس په دې منګ سره صلح وکي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره صلح وکړه د کافرانو عیسایانو. زر جوړې به په سفر میاش کې او زر جوړې به د رجب په میاش کې ورکولې. تفسیر جلالین په کې دام لیکي چې صلح په دې باندې وشو چې 10 زری 10 اسونه 10 اوخان او 10 اسلحه دا به منګه تاسو لا کال کې یو وخت او بل وخت کې درکو. نو تاسو له منګ دا سالانه دام درکو. تفسیر جلالین په کې دا ذکر کړی 10 زری 10 اسونه 10 اوخان او 10 اسلحه دا به موږ تاسو له سالانه درکو. صلح را سره وکي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام صلح وکړه، مباهله او نشوه. نو الله جل شانه فرمایي اذ قال الله یاد کا وقت اللہ پاک کو فرمائل یا عیسی علیہ السلام انی متوفیکا یقینا تازو وفات کوم بپخپل نیټه باندې دا کافران تا نشي قتل کولی. یا انی متوفیکا یقینا تازو پورا قبض کوم پخپل حصار او قدرت کی قبضه کی دراولم. ورافعک الیا او چتوم د اسمانونو طرف تا ومطهرک من الذین کفروا او زپاکوم دا تهمتونه من الذين كفروا ومطهرك تاز پاکم د تهمتنا من الذين كسانو كفروا چې کافران دي. وجاعل الذين اتبعوك او ګرځون کې مې کسان لرا چې غي تابعداري کړي دستا یعنی ستا نبوت منلې دي او صحیح عقیده باندې رواني حقیقت کې سیان دي. نن سبا سیان نشته، اکثریت د هریان دي. اگر چې داوا به د کریسچن د دین کوي خو عقیده د دین اسلام نه وي. عقیده د عیسی علیہ السلام په باره کې یا د خدای یا د خدای د زوی دا د کفر عقیده ده. د عیسی علیہ السلام د عیسایانو د نسوارو نه و، بل د عیسی علیہ السلام په وخت کې به عیسایانو خدای منو. نن سبا عیسایان چې اکثر د هریان د سره خدای نه مني. وجاعل الذين اتبعوك او زګردون کې مې کسان له چې تابعداري کړي دستا فوق الذين كفروا د پازه د کسانو چې کافران دي يهود الى يوم القيامه تر د ورځې د قیامت پوری. ثم الی مرجعکم بیا خاص ما طرف تاسو واپس دا فاحکم بینکم دو فیصله حکم په ما بین تاسو کې فيما كنتم فيه تختلفون چې تاسو به پای کې اختلاف کوونکی. فاما الذين كفروا فسجا کسان دي چې کافران دي فوعذبهم عذابا شديدا پس زب عذاب ورکم دي عذاب سخت فی الدنیا والآخرة په دنیا او په آخرت کې.
وما لهم من ناصرین او نبوی د دوی د پاره هیڅوک مددگار. واما الذين امنوا او هر چا کسان دي چې ایمان نوړي دي وعملوا الصالحات عمل نیکړي د نیکه فيوفيهم اجورهم پس پورا ورکه الله پاک دوی ته بدلی د دوی والله لا يحب الظالمين او الله پاک محبت نه ساتي د ظالمانو سره. ذلك نتلوه دا واقعات چې منګلو پتا باندې پیغمبر علیه السلام علیک پتا باندې من آیات دلایل او د استاد نبوت ندي او ذکر الحکیم نصیحت د حکمت ته ډکتی. ان مثل عیسی عند الله بشک مثال عیسی علیہ السلام په نزد الله باندې کمثل آدم پشان د مثال د آدم علیہ السلام دی. خلقه من تراب الله پاک دې پیدا کړو د خورنا ثم قال له كن فيكون بیا الله پاک د تو فرمایي کن موجود چا فيكون پس موجود شو. الحق من ربک د عیسی علیہ السلام بندگی دا حق دستا د رب د طرفنا یعنی خدای نه بلکې بندگی. فلا تکم من الممترین پس تمکی گا د شک کوونکو نه. فمن حاجک فیه من بعد ما جاءک پس راسوک چې تا سره جګړه کې فی په بار د عیسی علیہ السلام کې من بعد ما جاءک پس دا غنه چې راغلی تا ته من العلم علم فقلت فرمای پیغمبر علیہ السلام تعالوا تاسو راولی تاسو راشي ندعو ابناءنا من براو بلغ خپل زامن او ابناکم تاسو زامن ونساءنا ونساءكم خپل بیبیانی ونساءكم استاسو بیبیانی وانفسنا وانفسكم خپل ځانو زمنګ استاسو ځانونه ثم نبتل بیا بمنګ مباهلو کو فنجعل پس منګ بو ګرځو لعنت الله لعنت د الله پاک علی الکاذبین په دروغ جنو باندې. ان هذا له القصص الحق یقینا دا چې دا واقعا حق ده له القصص الحق خامخا دا قصه چې دا حق ده موږ د عیسی علیه السلام متعلق تا بیان کو دا واقعا صحیح ده دا بیان حق او صحیح دی. وما من اله الا الله او نشتر بل خدای سوا د الله نه وان الله له العزيز الحكيم او بشک الله پاک مخا غالب حکمت والا ذات دی. فان تولوا كشردي مخوالو فان الله پس بشک الله پاک علیم خفید بالمفسدين په فساد کوونکو خلق باندې کشردي مخوالو نبی الله جل شانه بدوی ته سزا ورکړي ځکه الله پاک ته معلوم دی هغه نه پټ پناه نشته. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.